قدرون لیدونکو سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د تلې یا میزان اتمه نیټه ده چې د سپټمبر له 9 نیټې سره زموږ پرې سر کې هم پام وکړئ. د مهمو خبرونو سر ټکو ته د ولسمشر غني او ګلبدین حکمتیار ترمنځ د سولې د تړون لاسلیک کېدل په اوسني بڼې کې د جنگ دوام د افغانانو په ګټه نه بد. هر دو طرف نشان دادند که در اراده خود برای فرونشاندن آتش جنگ در کشور صادق و مصمم است. له حزب اسلامی سره د سولې د تړون پر لاسلیک غبرګون. با ای کسی که قرارداد بستن شما یقین داشته باشین ای در ذهن ما شما، در قلب ما شما، در این شهر 20 سال پیش کشته شده. پا نیویارک در بمی چاودن و لطورن در چیرن و پیل د 50 هیوادونو لخوا د سویلی آسیا هیوادونو د غونډې تحریم. او د فوټبال د غوره لیګ په سیالیو کې د سیمرغ البرز بریا. اوس هم بشپړ خبرونه. ولسمشر غنی او د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د سولې هوکړلیک لاسلیک کړ. ښاغلی حکمتیار د یوه ثبت شوي ویډیویي پیغام له لارې دغه هوکړلیک په هیواد کې د ناخوالو او جګړو پای بولي او له طالبانو غواړي چې هغوی هم سولې ته حاضر شي. ګلبدین حکمتیار په دغه ویډیو کې وایي چې له سولې پرته نورې ټولې لارې تړلې دي او د جګړو دوام د افغانستان په ګټه نه دی. بلخوا ولسمشر غني وایي چې طالبان دې یا سوله وکړي او یا به د جګړو په دوام سره څنډې او له ماتې سره مخ شي. د افغانستان د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار له ډیرو کلونو راهیسې په جګړه بوخت و. اوس له یوې کوچنۍ خوندي خونې څخه چې ځای معلوم نه دی د سولې پیغام ورکوي. په اوسني بڼې کې د جنګ دوام د افغانانو په ګټه نه بد، بلکې د دوی د کورنیو او بهرنیو دښمنانو په ګټه ده. نور نو په جنګ کې یوازې افغانان وژل کېږي او د افغانانو وطن ورانیږي. د دې معاهدې اصلي اهداف دا دي چې جګړه عوامل یې په بشپړه توګه او د تل لپاره له منځه ولاړ شي. افغانان خپلې ستونزې په خپله او د پردیو له وساطت او وسایط پرته حل کړي. په کابل کې په ولسمشۍ ماڼۍ کې په دې اړه ځانګړي مراسم ترسره شول. په دې مراسمو کې د هیواد زیات شمیر مطرح شخصیتونو ګډون کړی و. ولسمشر غني د دې موافقې په لاسلیک سره د سولې له بهیر سره د حزب اسلامي یوځای کیدل مهم ګام وباله. در سولې کې حزب اسلامي با دولت افغانستان به انجام رساند، هر دو طرف نشان دادند که در اراده خود برای فرونشاندن آتش جنگ در کشور صادق و مصمم است. لابل خواهد حزب اسلامی مشر ګلبدین حکمتیار غواړي چې په حکومت کې هم یو لړ بدلونونه رامنځته شي او فساد کوونکي له نظام څخه وایستل شي. ټول ولس ته د منلو وړ نظام ولرو، نه موازي حکومتونه وي او نه د اقتدار مستقلې جزیرې. په هیواد کې د جګړې پای ته رسېدل او همداراز د سولې له بهیر سره د طالبانو یو ځای کېدل د حزب اسلامي د مشر نورې غوښتنې دي. د پوستو او ولسوالیو لاس په لاس کېدا او د داراز جګړو د هرې پیښې په ترڅ کې د سلګونو بې ګناه افغانانو مرګ ژوبله نه له عقلي پلوه معقوله تګلاره ده او نه له شرعي پلوه جایز عمل. راشي بین الافغاني مذاکرات لږ تر لږه د څو اونیو لپاره وازموئ. په جګړې کې ښکېل لوري په معقد اوربان توافق وکړي. له دې سره سره ولسمشر غني طالبانو ته دوې لارې ږدي، یا سوله او بله بله افغان ځواکونو سره په جګړه کې وځپل شي. وقت ما به تکرار از آنان دعوت به صلح کرده ایم و آنان جواب رد دادند.
هر خونی که در این کشور میریزد، چه از این طرف و چه از آن طرف، مسئولیتش بگردن آنان است. ده حزب اسلامی مشر په هیواد کې تیره 15 کلنه جګړه بې پایلې ګڼي چې د ملي اولی حکومت مشران هم د دې جګړې زیانونه ډیر درانه بولي. خدا توفیق بده به او کسایی که جنگ تنها راه حل دانستند، دست از ویرانی کشور بردارن و با پروسه صلح با افتخار بپیوندند. عزتشان در بین مردمشان است، سلامتشان در بین مردمشان است. حزب اسلامی په تیرو 15 کلونو کې له حکومت او د افغانستان له بهرنیو همکارانو سره په مخالفت کې د هیواد په بیلابیلو برخو کې جنگي جبهې لرلې. اوس به ولیدل شي چې د سولې له بهیر سره د حزب اسلامي په یو ځای کېدو سره به د جګړې په ډګرونو کې څه بدلون راشي. له دې سره د سولې د عالي شورا رئیس د دولت او اسلامي حزب ترمنځ د سولې د هوکړه لیک لاسلیک کېدل د بین الافغاني خبرو اترو یوه ښه پیلامه بولي. پیر سید احمد ګیلانی د طالبانو نوم نه اخلي خو ټینګار کوي چې په نږدې راتلونکي کې به د ښو خبرونو د اورېدو شاهد وي. بلخوا د حزب اسلامي د مرکچي پلاوي مشر امین کریم له نړیوالې ټولنې غواړي چې د سولې د تامین او له وسلوالو مخالفینو سره د سولې په خبرو اترو کې د دولت سره مرسته وکړي. بلخوا له حزب اسلامي سره د سولې د هوکړه لیک د لاسلیک کېدو په وخت کې یو شمېر مهمو سیاسي او جهادي مشرانو شتون نه درلود. د سولې خبرې رسمي پایلې ته ورسېدې او د سولې له هسکو ټیټو ډک بهیر بندون مات شو. له دې سره سره تمه کیږي چې د دغې موافقې په لاسلیک سره د سولې دروازې یو پر بل پسې پرانیستل شي او په هیواد کې وسلوال مخالفتونه په جور جاري بدل شي. این موافقت نامه برای سایر مخالفین مسلح باعث یک الگو و مثال قرار گرفته و از جنگ و خشونت تا از جنگ و خشونت دست بردارند. پیشرفت های دیگر نیز داریم که همطریب همه شما شاهد خبرهای خوب دیگر نیز واحد بود. لابل خود حزب اسلامی د مرکچی پلاوی مشر د افغانستان گواندوی تا پیغام لریم. کشورهای همسایه ما بدانند که سوختن افغانستان باعث سوختن کشور از اونا میشه، ولی ساختن کشور افغانستان باعث سرفرازی و ساختن کشور خودشان میشه. ما متاسف هستیم که کشورهای بیرونی طی سالیان دراز در ایجاد زمینه صلح موفق نبودن. په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د پنجشنبه په ورځ له حکمتیار سره د سولې د موافقې د لاسلیک په مراسمو کې د هیواد زیات شمېر سیاسي او جهادي شخصیتونه ګډون کړی وي. د دوی یو ځای راټولېدل او په هیواد کې په یوه اواز د تاوتریخوالي د پای ته رسولو غوښتنه د ښه راتلونکي لپاره د افغانانو د یووالي بېلګه بلل کېږي. در ارتباط به دیګرایي هم که در جنګ هستند، با اونمو اصول بسیار واضح که یک وخت او را شرط میگن، من فکر میکنم که شرط نیست، او اصول است که بدون از او صلح تامین شده نمیتونه. اگر قانون اساسی افغانستان قبول نشه، پس تامین صلح ناممکن است، چرا قانون اساسی افغانستان از هوا نامده یا یک کاغذی نیست که برای ما در کس دیگه لعانش کرده باشه. په دغو مراسمو کې یو شمېر سیاسي او جهادي شخصیتونو او دولتي چارواکو ګډون نه درلود. له هغې جملې د ولسمشر لومړی مرستیال عبدالرشید دوستم، صبغت الله مجددي، یونس قانوني، محمد کریم خلیلي او احمد ضیا مسعود له ښاغلي حکمتیار سره د سولې د موافقې په مراسمو کې ګډون نه و کړی. نور کورني خبرونه هم لرو، خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاس هم داوز مصر په استودیو کې آزاد خبریال ښاغلی احمد ولی سرحدی راسره ناست او د سره د زابل روزګان او کابل کندهار د لوی لار د امنیتي وضعیت په اړه خبرې ولرو. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی سرحدی، په خیر راغلی استودیو ته. په لومړي سر کې غواړم د زابل د امنیتي وضعیت په اړه باندې راته ووایئ. په اوس کې د زابل امنیتي وضعیت تر کومه ځای پورې ډاډمن دی؟ کومې سیمې بیا هم په زابل کې د لوړ تهدید سره مخامخ دي؟ زابل د اروزګان ولایت سره پوله لري. د اروزګان ولایت وروستیو ناامنیو د زابل په امنیتي وضعیت باندې تر کومه ځای پورې ناوړه اغېزې کړي دي؟ سلامونه او درنښت. لکه څنګه ستاسو پوهیږئ، زابل د افغانستان په جنوب کې پروت هغه ولایت دی چې نسبتا امنیتي وضعیت ښه دی.
که څوم د مین چاودنی امدارنګ په ملکی کورونو باندې راکټ او د هوان مرمۍ غورځیدل هغه څه دي چې خلک ورڅخه ناراض ښکاري. ولی طالبانو په دې وروستیو کې د زابل په مربوطات کې داسې مخامخ جګړه نه ده کړې چې امنیتي سرتیرو ته دې مجروب لاړولې وي. یوازې د خاکي افغان ولسوالۍ د زابل په د طالبانو د وسلوالو مخالفینو په لاس کې ده. ولی د زابل نورې ټولې سیمې چې دي هغه د امنیتي ځواکونو په لاس کې دي. او خاکي افغان هم څو کاله کېږي د خاکي افغان تقریبا لس کاله کېږي د دولت د وسلوالو مخالفینو په لاس کې ده. د زابل د امنیتي وضعیت یوازنۍ علت دا دی چې هلته نظامیان په خپل منځ کې ډېره ښه همغږي لري. نظامي مسؤلین او خلک هم ورسره همکاره دي. له امنیتي سرتیرو سره دوی همکاري کوي خلک او خپله زموږ ولسونه په دې وروستیو کې د مخالفینو په وړاندې راوچت شوي دي. د کړي دي ولې په دې وروستیو کې یوازې د شاجوی په ولسوالۍ کې هولان رباط سیمه ده چې هغه سیمه د زابل تر ټولو باامنه سیمه بلل کېږي. د اختر پر څلورمه باندې د هغه ځای د سیمه ییزو پولیس قمندان د طالبانو له خوا څخه ووژل شو. یعنې دا یو غټه ضایه وه له خپله د سیمه ییزو پولیس په چوکاټ کې ځکه هغه څوک اجیا ګلاغه هغه کس ولو چې د زابل د امنیت د ټینګښت بنسټ یې کښېښوي د سیمه ییزو پولیس له لارې څخه. ولې متاسفانه که څوم هغه قرباني د دې هېواد دپاره ورخوړل تر اوسه پورې د مرکزي دولت له خوا څخه د هغه له کورنۍ د هغه له هغه سیمې سره هېڅ ډول لغه نه ده شوې. یعنې دا یو مایوسوونکی خبر دی. ولې د زابل امنیتي وضعیت په عمومیان کې ډېر ښه دی. راځو د روزګان امنیتي وضعیت په اړه باندې هغه وروستي معلومات چې تاسو یې ترلاسه کړي دي هغه څه دي. په دې تېرو دوه درې ورځو کې وسلوالو مخالفینو په روزګان ولایت په مرکز ترنکوټ ښار باندې یو ډلهییز برید ترسره کړو او موخو هدف یې دغه و چې روزګان ته سقوط ورکړي. ویل کېدل نه هاتیا پوستې هغه هلته امنیتي ځواکونو هم پولیس امنیتي ځواکونو هغه پوستې وسلوالو مخالفینو ته د کومې معاملې په ترڅ کې ورته پرېښودې وي. اوس د روزګان وضعیت څه دی؟ روزګان په سویل کې یو تر ټولو ناارامه ولایت دی. د روزګان اساسي ستونزه دا ده چې هلته د روزګان امنیه قمندانۍ پر ډلو باندې ویشل شوې د هغوی ملي پولیس. کله چې یو ډله امتیاز هلته ونه لري د ملي پولیس په چوکاټ کې هغه خود به خوده و امنیتي طالبانو ته پوستې رلکي ډلې خپل هغه د نظام کې دننه چې د پولیس په چوکاټ کې ولې له تیرو څو ورځو را په دې خوا کله چې هلته د سویل لویدیځې حوزې جګپړی امنیه قمندان د کندهار امنیه قمندان لوی پاسوال عبدالرازق خان اڅکزی هلته تللی دی. که څه هم په امنیتي وضعیت کې مثبت بدلون راغلی دی ولې هغه له رسنیو سره د خبرو پر مهال وویل چې دوی به له سره د پولیس په تشکیل کې بدلون راولي. د سیمې خلک به هلته ځای پر ځای کوي. اما دغه مشکل دی اوس درکو او کنه د دینه مخکې هم اسوال مخالفینو په روزګان باندې برید وکړو حتی نږدې و چې ولایت سقوط وکړي. په هغې وخت کې دغه مشکل ول نه حل کېدو چې یو ځل بیا ورته مشکل تکرار شي. ستونزه دلته دا ده چې مرکزي دولت په سهیل کې د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرازق په دې سویل لویدیځ حوزه کې تر ټولو ښه معلومات لري که په اپراتیفي لحاظ دي که په استخباراتي لحاظ دي که د ټولنیز لحاظ باندې له خلکو سره ډېرې ښه اړیکې لري. متاسفانه د کندهار د سویل لویدیځ حوزې دپاره یې داسې یو بل څوک ټاکلی ولو د زون قمندان. ولې که چیرې د کندهار امنیه قمندان په دې سیمو کې واک ورکړل زه فکر کوم ډېر ښه امنیت به راولولي. متاسفانه مخکې هغه هلته نه و ځکه هغه خپله یوازې کندهار امنیه قمندان دی. روزګان کې د تیرو څو کلو را په دې خوا کله چې مطیع الله خان هلته ووژل شو بیا د امنیه قمندانۍ پر ډلو وویژل شول او هلته طالبان دومره قوي نه دي لکه خپله سي ملي پولیس په تقریبا نه اتیا پوستې د اختر پر څوم باندې لاقللې. ولی تیره ورځ نوی قمندان د ولی جان سرحدي په نامه باندې وټاکل سو. خلک هغه ته خوشبین ځکه هغه هلته په یوې ډلې یو قوم پورې هم نه دی تړل شوی او د کندهار امنیه قمندان له تیرو څو ورځو را په دې خوا هلته یو کمربند جوړ کړی دی. نسبتا طالبان یې د مرکز ترینکوټ څخه یو څه په شاتم به ولی دي ولی بیا هم هلته ناامنۍ دي. هلته تقریبا 15000 کورنۍ سیمه ییزو چارواکو ادلون بدلون ستاسو په نظر تر کومه ځای پورې د یو بهتر امنیتي بستر د رامنځته کېدو لامل کېدای شي؟ نوی امنیه قمندان تاسو اشاره وکړله ولی جان سر جنرال ولی جان سر هدي هغه شناخت چې تاسو لري او په مهمو پسونو باندې بوستونو باندې چې د کار سره کړی دی څومره باورمن یاست چې دای به وتوانېږي د اروزګان د امنیتي وضعیت د کابو کولو دپاره بریالی شي؟ ولی جان سر هدي اصلا د کندهار د معروف ولسوالۍ دي. مخکې په کندهار امنیه قمندان تر مشرۍ لاندې په کندهار کې کار کوي بیا بادغیز امنیه قمندان سو. یعنی په لوی ساته کې درته وای ولی جان سر هدي او پیاوړی قمندان د خکیږي او داغه او زیری داغه د اوزې په خلکو په انانات او په ریواج په کلتور امدارنګ د پولیس په چوکاټ کې په اصلاحات باندې پویږي. فکر کوم هغه به یو ډیره ښه نتیجه کولی. تر ټولو مهم دا دی چې د روزګان خپل خلک له ولس له دولت سره ونه درېشت راغو پر هیڅ څوک هلته مثبته نتیجه نه شي ورکولی. بلې خالص سره دي وروستۍ پوښتنې په توګه چې خپل وخت هم کم پاتې دی د کابل کندهار د لوی لارې د امنیتي وضعیت په اړه باندې کراته وایي. دغه لاره همیشه له دې شاهده وه چې غلبه هم راکته کېدل خلک به لوټول وسلوالو مخالفینو به هم خلک زورول ځان سره به بیول او وروسته به یا به دوی سره هغه کوم لیږدونکي وسایل به چې هغه به له دوی څخه اخیستل. په اوس کې
د دغه لارې امنیت تر کومه ځای پورې غوره شوی؟ د کابل کندهار لویه لاره له میدان وردګ شروع کې د میدان وردګ په سیمه کې خپل موټر چلوونکي زیات شکایت لري سی هلته غله دي. همدارنګه د کابل کندهار پر لویه لار په غزنی کې پر ځینې پوستو کې د ځینې پوستو همدارنګه د زابل په مربوطاتو کې ځینې پوستو کې پخوا مشکلات ولسی خلک بې ځورول ولی ول په دې وروستیو کې هیڅ تاسې مشکل نشته. ولی د کابل کندهار تر ټولو د نامنۍ تر څنګ یو تر ټولو بد علت دا دی چې هغه عمومي شارع خراب ده. هلته موټر چلوونکي نشي کلای غله په ډېر اسانۍ سره کولای سي ځکه هلته پلونه خراب دي سړک په بشپړ ډول باندې ویجاړ دی او په دې ولایتو کې زموږ خپله په زابل کې دا پروژه د سړک د جوړولو څو وارې اعلان ته وسوه ولی متاسفانه هلته ولایتي مسؤلین په ملکي اداره کې فالج دي نه بل څو کار ته پرېږدي او نه خپله کار زدهیي. همدارنګه پر دې عمومي شارع چې تر څو پورې ونه رغول سي نه به امنیت راسي نه به دغسې ولی د زابل په مربوطاتو کې امنیتي وضعیت ښه دی د مسافرو په وړاندې ولی یوازې د میدان وردګ په ساحه کې خلک د غلو څخه ډېر زیات شکایت کوي. همدارنګه د غزنی په ځینو سیمو کې د پولیسو پوستې له موټر چلوونکو څخه پیسې اخیسته اخلي بله په ځینو پوستو کې موټر چلوونکي شکایت کوي. اما د غزنی امنیه قمندان ویلي چې هغه افراد اشخاص چې دوی دا کار ترسره کول او دوی عدلي او قضایي ارګانو ته معرفي کړي او نور داسې بېلګه څوک نه شي پیدا دا اصلاحات یې راوستلې دي. په دې کې خبره نشته په غزنی کې د جنرال امرخیل په ورتګ سره هلته اصلاحات راغلي دي ولی په بشپړ ډول باندې نه دي راغلي دا هیڅوک نه شي تاییدولی. تر ټولو مهمه غوښتنه دا ده چې باید د کابل کندهار لویه لار ورغول سي تر څو چې نه ورغول دا ټول مسایل وي. سلامت اوسئ کور مودان چې ته هم تشکر شکر ژوندې اوسئ. قدمان لیدونکو له لږ ځنډ وروسته بیا هم زموږ د نن شپې خبري ساعت دوام لري. بیا هم ښه راغلاست. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار په خپلو څرګندونو کې له افغان حکومت نه د سولې د هوکړه لیک له موادو بهر یو لړ نوې غوښتنې لري. بدون له قید او شرط نه د طالبانو د مهمو بندیانو خوشي کول او همدا ډول د طالبانو د یو لړ نورو غوښتنو منل له ملي یووالي حکومت نه د ګلبدین حکمتیار د غوښتنو یوه برخه ده. بلخوا د طالبانو په اړه له حکومت نه د حزب اسلامي دغه غوښتنې له پراخو غبرګونونو سره مخ شوي دي. له طالبان سره د خبرو د زمینې د برابرولو په موخه د افغان دولت لخوا د طالب بندیان د بې قید او شرط خوشي کول له حزب اسلامي سره د سولې له موافقې پرته د ملي والي له حکومت د ګلبدین حکمتیار یوه غوښتنه ده. زه د ښاغلي جمهور رئیس غواړم چې په دې اړه تر مقابل لوري وړاندې خپل اخلاص او نیک نیت ثابت کړي، له طالبانو سره مذاکرات پیل کړي، د دوی ځینې مهم بندیان له هر راز قید او شرط پرته او زما د غوښتنې په خاطر آزاد کړي. د ښاغلي حکمتیار دا غوښتنه د ولسي جرګې د یو شمېر غړو له غبرګون سره مخامخ شوې. دوی له قید او شرط پرته د طالب بندیان خوشې کول د جګړې د لمبو په پراختیا کې اغېزناک بولي. افراد رها شدن بدون قید و شرط، معامله صورت گرفت، اینا دوباره رفتن جدیتر و قاطعتر در برابر نیروهای امنیتی و مردم بیگانه ما جنگیدن. بدن قانون افغانستان، قوانین و مخصوصا قانون اساسی چارچوب برخورد با زندانی ها را مشخص ساخته. تا وقتی که طالب ها حاضر به مذاکره نمیشن، آتش بس اعلان نمیکنن و سر میز مذاکره نمینشینن، رها کردن زندانیان باعث گرم شدن و داغ شدن جنگ در افغانستان میشه. ښاغلی حکمتیار د ځینو نورو غوښتنو پر منلو هم ټینګار کوي. طالبان او د رژیم نور مخالفین دي په دې مذاکراتو کې په زړورتیا او جرأت سره برخه واخلي، خپلې ټولې شرعي غوښتنې دې وړاندې کړي، دا اطمینان دې ولري چې موږ به یې په ټولو معقولو غوښتنو کې ملاتړ کوو. اگر خواسته های همیشه به او افزوده میشه مورد سوال قرار میگیره. توافقنامه امروزی بنیاد و اساس تمام تعهدات برای آینده افغانستان باید باشه. د حزب اسلامی مشر ګلبدین حکمتیار چې یو جهادي مشر ده له ډیرو کلونو راهیسې د افغان حکومت په وړاندې مبارزه کړې او اوس د سولې له بهیر سره یو ځای شو. نور کورنی خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. د احمد
رحیمی د کورنۍ درې تنه غړي چې نوموړی د نیویارک ښار په وروستیو پیښو کې تورن پیژندل شوی له کندهار نه دوبۍ ته تللی و. د حامد کرزي د نړیوال هوایي ډګر د پولیسو عمومي قمندان وایي چې د احمد خان رحیمی مور نجیبه رحیمی، ورور یې قاسم رحیمی او د ورور میرمن یې مروه رحیمی درې ورځې مخکې د کندهار له هوایي ډګر نه دوبۍ ته تللي و، خو د سپټمبر د میاشتې په شپږویشتمه نیټه له دوبۍ نه کابل ته دپورت شول. د کابل امنیه قمندان وایي چې د احمد خان مور او د ورور میرمن یې په کابل کې په یوه امن کور کې ساتل کیږي، او د احمد خان ورور قاسم د کورنیو چارو وزارت استخباراتو د پوښتنو ګرویګنو لاندې دی. وقت کې دا د تیاره آمدن اینا د وجه بس شکل عادي، یعنی اسناد ډیپوټي هم نه بود، دا طرف امارات کې برما داده شدن. اینا را گرفتیم با خود بردن و قراره که ما تلا گرفتیم دیروز امی خود قاسم رحیمی دوجا تحت باسپورت قرار داشت در ریاست مستخبارات و از قاسم مادرش نجیبه و خانمش مروه این را به خانه امن انتقال داده بودن. افغان حکومت وایي تر هغه وخته پورې چې د سیمې د امنیت او نورو ستونزو په اړه د یو شمېر سیمه ییزو هېوادونو لیدلوري روښانه او شفاف نه وي، افغانستان به د سارک په ناسته کې چې په تیر شوې وه په پاکستان کې ترسره شي ګډون ونه کړي. بلخوا داسې ویل کېږي چې کابل او نوی ډهلي د سارک په ناسته کې پر نه ګډون سره اسلام آباد د سیاسي اړخه لا زیات له انزوا سره مخ کړی دی. د سویلی آسیا د هیوادونو د ستونزو د هوارولو لپاره د سارک غونډه یوه مهمه ناسته بلل کیږي. ټاکل شوې وه دا غونډه په راتلونکي میلادي میاشت کې په اسلام آباد کې جوړه شي، خو هند، افغانستان، بوتان، نیپال او بنګلادیش چې د ترهګرو له فعالیتونو څخه زیانمن شوي په اسلام آباد کې په دې غونډه کې له ګډونه ډډه کړې ده. تا زمانی که دیدگاه کشورهای منطقه در رابطه به امنیت و موزل جاری منطقه واضح و شفاف نباشد، افغانستان در نشست سارک قرار به در پاکستان برگزار شود شرکت نمیکند. داسی باور کیږي چې افغان دولت باید انزوا ته د پاکستان د کاغلو په کار کې نوري لارې هم ولټوي. پور در ای جهت د دست افغانستان است که پاکستان در جنوب آسیا با این حرکت به انزوا میره. یعنی این بار دولت افغانستان در انزوا کشیدن پاکستان تنها نیست، بلکه متحدین منطقوی پیدا میکنه. به این ترتیب ای به نفع از نظر سیاسی به نفع دولت افغانستان است. لدی مخکی ده سارکونده ده تو هیوادونو پا گردون جوره ده. اوز پینزو هیوادونو پا دی ناسته که ده نگردون بریک رکره ده. اشتراک چهارتا کشورهای نسبتاً کوچکتر و ضعیفتر نمیتونه تاثیرگذار باشه برای نتایج و فیصله های بعدی. د ملي اولی حکومت مهمه غوښتنه دا ده چې باید پر اسلام آباد له سیاسي پلوه فشارونه زیات شي. در شرایط فعلی یکی از مواردی که ما افغانستان بتانه در برابر پاکستان فشار بیاره و ایره به جهان و جهانیان ثابت بسازه که پاکستان یک کشور حامی تروریسم است، یعنی یکی از موارد میتانه که عدم اشتراک از اینا در سارک و یا هم تقاضای از اینکه گویا ای برنامه در کشورهای دیگه مانند هند یا دیگر کشورها دایر شود، این اقدام قابل تمجید است. نوی ډیلی چې په اسلام آباد کې د سارک په ناسته کې د نه ګډون په اړه لومړی ګام پورته کړی، په دې باور دی چې اسلام آباد له ترهګرو ډلو ملاتړ کوي او باید له دې کاره لاس واخلي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په ویبپاڼه کې د ترهګرو د ملاتړي هیواد په شان د پاکستان د رسمیت پیژندلو لپاره غوښتنې هم 160,000 رایې ترلاسه کړي، او د دې لپاره چې سپینه ماڼۍ دغې غوښتنې ته پاملرنه وکړي 100,000 رایو ته اړتیا ده. د هیواد په ګڼ شمېر ولایتونو کې خلک د حکومت او حزب اسلامي ترمنځ د سولې د هوکړه لیک له لاسلیک کېدو څخه هرکلی کوي. هیوادوال وایي چې له جګړې او ناامنیو ستړي شوي او د دولت ټولې وسلوالې ډلې باید د سولې له بهیر سره یو ځای شي. دوی له دواړو لورو غواړي چې بې له کوم قید او شرط نه د افغانستان د پرمختګ لپاره ترهګرۍ ته د پای ټکی کېږدي. او یا سلنه خبریالان د دوی پر وړاندې د تاوتریخوالو د راکمولو په برخه کې د حکومت له کړنو ناخوښ دي. د افغانستان د ژورنالیستانو د ملي اتحادیې تازه موندنې ښیي چې حکومت د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي وژنو او بد چلند او یا سلنه دوسیې نه دي تعقیب کړې.
په دغه ټول پوښتنه کې د خزینه او خبریالانو په وړاندې د توپیری چلند په اړه نیوکه شوې، ځکه 30% خزینه پوښتل شوی ویلي چې په کاري چاپیریال او له هغې نه بهر له دغه ډول توپیری چلند سره مخ دي. درنیدونکو، په لمر کې زموږ خبرونه هم دومره ول. او دا تولو نیوز په نړیواله خبری شبکه کې د همدغه خبر ریپورت ګورو. د افغانستان د ژورنالیستانو د اتحادیې مسؤلان د خبریالانو په وړاندې د حکومت په ناغېړۍ نیوکه کوي. دغه اتحادیې په 11 ولایتونو کې د نظر پوښتنې د پایلو په خپرولو سره چې ډېری خبریالان او د رسنیو کارکوونکي د قتل، تاوتریخوالي او بد چلند په اړه د دوسیو د ناڅېړ کېدو په تړاو نارضایتي څرګنده کړې. د دغه اتحادیې رئیس وایي د خبریالانو په وړاندې د قتلونو او تاوتریخوالیو له 900 پیښو له ډلې 421 د څېړلو وړ دي. از جمله بیش از 700 مورد در بررسی هایی که انجام شده 421 مورد قابل پیگیری دانسته شده. موارد دیگه که قابل پیگیری دانسته نشده، یک دلیلشی بوده که زیر قاعده مرور زمان آمدن. در سیستم قضایی ما یک قاعده مرور زمان وجود داره که اگر دوسیه ها به وقتش پیگیری نمیشن، بعد مسدود میشن، از رده پیگیری خارج میشن. و یک قسمت دیگهش هم چون طرف یا عامل قضیه گروه های تروریستی بودن و حکومت نمیتونسته پیگیری بکنه، اینا را از رده خارج کردن، ولی بیش از 400 مورد باید پیگیری شود. په دې نظر پوښتنه کې له 1,780 خبریالانو او د رسنیو له کارکوونکو سره خبرې شوې دي. د دغه نظر پوښتنې یوه برخه د خزینه خبریالانو ستونزو او د هغوی په وړاندې جنسیتي تبعیض ته ځانګړې شوې. کسانی که د دې نظرخواهی شرکت کرده بودن، بیش از 30%شان گفتن که آزار و اذیت جنسی هم در داخل دفتر رسانه و هم در صاحب کار وقت بیرون میشن برای تهیه گزارش وجود داره و از این مسئله شاکی هستن. په همدې حال کې خبریالان امنیتی ستونزو ته په اشاره د حکومت لخوا اطلاعاتو ته د نه لاسرسی په اړه اندېښنه څرګندوي. ما شاهد افزایش خشونت علیه خبرنگارا بودیم که دلیل شام عدم تامین مسئولیت جان خبرنگارا و بعضی مشکلات دیگه هست که نتونستن رهبران حکومت وضعیت خبرنگاران را بهبود ببخشند. دسترسی به اطلاعات سخت است. به حیث یک خبرنگار من خودم میتونم بگویم که مخصوصا در خبرهای تحقیقی و خبرهایی که تولیدی هست و چیزی رو میخواد خبرنگار خلق بکنه، ایجاد بکنه، در اینجا واقعا مشکلات هست. غیر از کنفرانس ها که حتی در کنفرانس ها بعضی مشکلات برای خبرنگارا پیش میاد، ولی در خبرهای تحقیقی بیشتر از سوی مقامات و از سوی کسانی که متضرر میشن از این خبر طبیعتاً دسترسی اطلاعات صورت نمیگیره. د افغانستان د ژورنالیستانو ملي اتحادیه سربیره پر دی چې د افغانستان حکومت او نړیوال ټولنې ته شته ستونزې په ګوته کوي. څو د ستونزو د بروکسل په غونډه کې د هیواد رسنیو د ستونزو د اوارې په موخه مطرح کړي، ویل کېږي چې ولسمشر له رسنیو د ملاتړ ادارو نه غوښتي څو حکومت ته یو تګلاره وړاندې کړي چې د هغې په بنسټ د نړیوال ټولنې یو اندازه مرستې له رسنیو د ملاتړ بنسټونو ته ځانګړې شي. نن سهار 15 بجې د وردګو ولایت په مرکز ملاخیلو سیمه کې د قانی ډلې جنګیالیو د حزب اسلامي پر ملاتړ برید وکړ. د وردګو ولایت د والی ویان عبدالرحمن منګل د دې مطلب په ټینګار سره وایي چې دغه نښتې د سیمې د اوسیدونکو او افغان امنیتي ځواکونو له توند غبرګون سره مخ شوې. په دغه نښتو کې د قانی شبکې یو تن قماندان حاجي یوسف او د دغه ډلې 10 تنه نور غړي ووژل شول او له 10 تنو نور یې ټپیان شول. د هیواد زلمیان د تیاتر، موسیقۍ، شعر ویلو او سپورتي نندارو په ترسره کولو سره سولې ته رسېدل د هیواد د خلکو حق بولي. دغه ځوانان د تیاتر په نندارې سره وښوده چې د افغانستان نوی نسل له جګړې خسته شوی او سولې ته د رسېدو لپاره مبارزه کوي. دغه ځوانان وایي چې سوله لرید نه، بلکې د دوی حق دی او په یووالي سره کولی شي هغې ته لاسرسی پیدا کړي. له جګړو ستړي ماشومان او سرتیری چې د سولې لار اوري، دا بهیر افغانستان د سولې په لور دی. ځوانان په هیواد کې د تلپاتې سولې غوښتونکي. تیر می بارد از آسمان، خون می جوشد ز خاک، کاش هر دو سو یک جنگ دستشان قرآن نباشد. ما ارج میدیم برای هر کسی که هست، اگر واقعا سلاح خو به زمین میگذاره، قانون اساسی افغانستان قبول داره،
به زن به عنوان فرد دوم نگاه نمیکنه، ما میپذیریم که به روند صلح بپیونده. بنیامین دغه کورنۍ کوچنی غړی دی. د سپورتي نندارو په ترسره کولو سره د څرګندوي چې له جګړې ستړی شو. از آن جایی که اینا میگن ما هنگامه نه انقلاب برپا میکنیم، ما میتونم بگویم که واقعا اگر جوانان دست به دست هم بزنن میتونن که هم هنگامه برپا بکنن و هم انقلاب. ما بر شما میگیم که امروز شما شاهد باشین که در افغانستان بسیار زود تغییرات میآید، صلح میآید، امنیت میآید، دشمن روسیا میشن. این که مردم افغانستان مردم صلح‌خواه، صلح‌جو و صلح‌پسند هستند که در راستای صلح کار میکنند و به گونه حقیقی ما میخواستیم از همه دوستان برسانیم که صلح رویا نیست بلکه پدیده ای هست که ما مستحق آن هستیم. افغانستان کې لکه موږ یې د صلح لپاره هڅې روانې دي او خلک هیله لري چې په هیواد کې تلپاتې صلح ټینګ شي. د بادغیس ولایت یو شمېر اوسیدونکو له هغه څه نه چې د قیصار لامان د حلقوي سرک د جوړېدو په کار کې د حکومت د بې پروایۍ په اړه لاریون ترسره کړ او د بادغیس ولایت د ودانۍ دروازه یې وتړله. دغه لاریون کوونکي وایي تر هغه وخته چې د دغه سرک د جوړېدو چارې پیل نه شي د دغه ولایت رهبرۍ ته به د کار اجازه ورنه کړي. د قیصار لامان کمربندی سړک چې کابو یوه لسیزه کېږي د جوړولو کار یې نه دی بشپړ شوی، امنیتي ګواښونه د دغې لویې پروژې د نه بشپړېدو مهم لامل بلل کېږي. د بادغیس ولایت یو شمېر اوسیدونکي په قلی نو ښار کې په یوه لاریون سره حکومت د دغه سړک د جوړولو په کار کې په بې پامۍ تورنوي. جناب رئیس جمهور و رئیس اجرایه بخوان که در این مورد حقوق مردم بادغیس تلف نکنن و در راستا رسیدگی بکنن. پلان ما به این است که ما اگر دولت به خواستهای مردم بادغیس توجه نکنه و وعده هایی که برای مردم بادغیس داده به خصوص در قسمت پروژه انکشافی ولایت بادغیس به خصوص شروع کار سرک مدت زیاد می شود که مردم بادغیس انتظار دارن و سردرگمی قرار دارن. همیشه با رأی مردم بادغیس فقط بازی کردن، معامله کردن، همیشه بالاخره از خوبی و انظمی بالاخره آرامش و بالاخره از انظمی سکون و سکوت مردم بادغیس اونها هم سوء استفاده کردن. ولی نکته قابل یادآوری اینه که این بار مردم بادغیس دیگه کاسه صبر اینا لبریز شده. دغه اعتراض کوونکي خبرداری ورکوي که د دوی غوښتنې ونه منل شي د هیواد شمال ته به د لویدیځ لاره وتړي. دستای سیاسی بزرگتر از دولت ما در اونجا دست داره که مثلا مانی کار سرک حلقوی ما میشه. داشتن یک سرک پخته، داشتن آب آشامیدنی و همچنان برق وارداتی که حق مسلم مردم هست و جزی از پلان های دولت در اوایل سالهای حکومت داریشان بود که متاسفانه نشد. ولسمشر غنی د ملي یولي حکومت د کار په لومړۍ ورځو کې ژمنه وکړه چې د قیصار لامان سړک به په نهو میاشتو کې جوړ شي. خو د ملي یولي حکومت لا کار د دوو کلونو په تیرېدو سره تر اوسه دا کار نه دی شوی. د پکتیا ولایت یو شمېر چارواکي خبریالانو ته پر وخت معلومات نه ورکوي. په پکتیا ولایت کې یو شمېر خبریالان وایي چې په ولایتي اداره کې یو شمېر چارواکي له خبریالانو معلومات پټوي، خو د پکتیا ولایت مقام بیا وایي چې د پکتیا ولایت مقام ټولو ولایتي ادارو ته سپارښتنه کړې تر څو خبریالانو ته پر وخت معلومات ورکړي. په پکتیا ولایت مرکز گردیز ښار کې د اطلاعاتو د لاسرسۍ دا ستاسو حق دی تر نامه لاندې ورځنی کانفرانس جوړ شو. د پکتیا ولایت خبریالانو په نیوکې سره وایي چې د لاسرسۍ قانون له تشویق کېدو وروسته باید حکومت د خبریالانو د کار ښه کېدو ته په عمل کې پاملرنه وکړي. د دې ورځې نمانځن غونډې په بهانه باندې البته دوی ته هغه قانون چې د مطبوعاتو یا اطلاعاتو د لاسرسي قانون دی چې په درې نوي کال کې هغه تصویب شوی دی د هغوی په ارتباط باندې ورته معلومات ورکړل کېږي. دوی رسنیو ته په خاصه توګه رسنیو ته چې ولس د همدغې رسنیو نه خبرېږي، دولت د همدغې رسنیو نه مرکزي دولت خبرېږي چې تر څو پورې وکولی شي د دوی دغه ستونزې ته ځواب ووایي پوره همکاري نه کوي. په همدې حال کې د پکتیا ولایت والی ویان وایي چې د ولایت مقام ټولو ولایتي ادارو ته سپارښتنه کړې تر څو خبریالانو ته پر وخت او بشپړ معلومات ورکړي. د خپلو شخصي اغراضو په خاطر د رسنۍ اصول او قوانین په لوی لاس تر پښو لاندې کېږي چې دا بیخي یو رسنیز جرم دی چې دلته ترسره کېږي. خو البته ټولې رسنۍ نه ځینې د وخت ځینې رسنۍ پیدا کېږي او دا باید سره ومنو. دا یو شمېر له وخې اوس مهال په افغانستان کې 12,000 خبریالان په کار بوختي چې 2,500 ښځینه دي.
په غور ولایت کې نږدې 6000 ماشومان د ناامنیو له امله له واکسین نه بې برخې پاتې شوي. د دغه ولایت عامې روغتیا رئیس د دغه خبر په منلو سره وایي چې طالبانو او سیمه ییزو زورواکو روغتیایي ډلو ته اجازه نه ده ورکړې چې د ماشومانو د واکسین لپاره د دغه ولایت یو شمېر ولسوالیو ته ولاړ شي. غور ها قلمرو چې د شاهانو او امپراتورانو د زیږیدو سیمه وه، خو دا سیمه اوس د سیمه ییزو وسلوالو طالبانو د ګواښونو لاندې ده او د دغه ولایت په ځینو ولسوالیو کې وسلوالو کسانو او طالبانو آن اجازه ور نه کړه چې د عامې روغتیا وزارت لخوا د ماشومانو د واکسین یوه قطره هم ماشومان ته ورکول شي. د عامې روغتیا وزارت وایي چې 40000 ماشومان سږ کال د پولیو له واکسینه محروم دي او له 20000 ډېر بیا د سرخکان له واکسینه بې برخې شوي. مستقیما این مردمای بسیار بی‌ظرفیت که به نام طالبان مردمایی که با انسانیت دشمنی دارن از دکترای عزیز ما مطالبه کردن که شما برای ما مبلغ پول میتین ما اجازه میتین ولی در غیر از این ما اجازه نمیتین. په همدې حال کې د غور د ولایتي شورا رئیس وایي چې د تیوراو په سبان په ولسوالۍ کې طالبانو د واکسین د برخې له کارکوونکو غوښتي چې دغو ترهګرو ته پیسې ورکړي څو هغوی اجازه ورکړي چې په دې ولسوالۍ کې ماشومان ته د واکسین کمپاین عملي کړي. در دو دورې پیش کمپاین واکسین و در سر با سر ولایتی غور کمپاین صورت گرفت که متاسفانه که نظر و مشکلات امنیتی که موجود بوده در رسولی تیوره و پسوان یک کمپاین صورت نگرفت که به حدود 40000 تومان رسید که کمپاین نشد. نظر و هم مشکلات امنیتی بود. دا غور دا والی ویاند وی هڅه کیږي چې له دغو سیمو طالبان وویستل شي. هغه ټینګار کوي چې اوس مهال د طالبان د شړلو لپاره ځانګړي عملیات پیل شوي دي. همین اکنون نیروهای امنیتی شامل عملیات مشترک ظفر 32 در همون مناطق دست به کار هستند. امیدواری های زیادی وجود دارد که وجود طالبا از این ساحات چیده شود و امن و نظم در اون ساحات حاکم گرده و بعد از امن و نظم پروسه می تواند که در اون ساحات تطبیق شود. به همدی حال که نمدین طولنی یوش میر فعالان وی چه دا کار راتلون که نسل تا سخت زیان رسوید. از اداره محلی غور، از وزارت صحت کشور و از بخشایی که در بخش صحت کار میکنند جدا تقاضا دارم که در راستا عطف توجه بکنند. در غیر صورت نسل امروزی که به دنیا میاد از غور و نوزادانی که اینا به فردا آینده سازان کشور باشند، اینا یک نسل بیمار، یک نسل فلج به جامعه تقدیم خواهند شد. تاسو راپور نه همشته چې اوس مهال لا اتز روزیا سیمه ایز وسلوال په دې ولایت کې شتاو ډېرې ډلې له طالبان سره جوړجاړي لري او دولت ته ځواب ویونکي نه دي. زمون کورنی خبرونه هم دومره ول تر لږ ځنډ وروسته بهرني خبرونه وړاندې کیږي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ تو بهرنیو خبرونو ته. هندي ځواکونو د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر کې ترهګر په نښه کړل. د هند پوځ وایي دغه ترهګرو هڅه کوله هند ته دننه شي او برید ترسره کړي، خو پاکستان وایي چې په دغه بریدونو کې دوه تنه پاکستاني سرتیري وژل شوي دي. بلخوا د بلوچستان یو تن ازادي غوښتونکی مشر وایي په بلوچستان کې دغه ډله او نورې ازادي غوښتونکي ډلې د بلوچستان د خپلواکۍ لپاره د هند او یا کوم بل هیواد له هڅو ملاتړ کوي. په کشمیر کې د هند د پوځ یو مرکز سمو د وړاندې د ترهګر لخوا په نښه شو. نوې ډهلي وایي دا ترهګر له پاکستانه کشمیر ته نه وتي. اوس د هند پوځ وایي یو شمیر ترهګر چې غوښتل یې د پاکستان تر ادارې لاندې کشمیر نه هند ته نه وځي او برید ترسره کړي په نښه شوي دي. د ترهګرۍ ضد دغو عملیاتو په لړ کې ترهګرو او همداراز د هغوی ملاتړ ته درانه تلفات اوښتي. د هند پوځ وایي اوس مهال د عملیات پای ته رسېدلی دي، خو هند هر ډول برید ته د ځواب ویلو چمتووالی لري. هند هوډ لري چې په سیمه کې سوله او امنیت ټینګ کړي، خو اجازه نه ورکوي چې ترهګر په امنه توګه په سرحدي سیمو کې فعالیت وکړي او د هند په وګړو بریدونه وکړي. د هند عملیات په داسې حال کې ترسره کیږي چې د بلوچستان د بیلتون غوښتونکو یو ملي غورځنګ له دغه غورځنګه د هند له ملاتړه ستاینه کړې. موږ نه یوازې غواړو چې هند د بلوچستان له ملي غورځنګ مالیه او سیاسي ملاتړ وکړي، بلکې له ټولې نړۍ د عربستان، هند او امریکا متحده ایالتونو څخه غواړو چې له موږ نه مالیه او معنوي ملاتړ وکړي. د بلوچستان بیلتون غوښتونکي جبهه مشر وایي چې د دې سیمو د خلکو غوښتنې له پاکستانه د خپلواکۍ ترلاسه کول دي. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان د هند د تجزیې خبرداری ورکړی و.
اسرائیل او په زرګونو تنه سرتیري د دغه هیواد د پخواني ولسمشر شیمون پیرس د خاورو ته د سپارلو د مراسمو د ترسره کیدلو لپاره بیت المقدس ته استولي. د اسرائیلو پولیس وایي چې دغه تابعیاو یې د احتمالي بریدونو د مخنیوي په موخه ترسره کړي دي. اوس هم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته. سوداګریزې لوحې د کال 100 میلیون افغانۍ لاسته راوړي. د کلتوري ریاست او کابل ښاروالۍ مسؤولان وایي له دې سره چې د سوداګریزې لوحې د حکومت لپاره د عوایدو د ترلاسه کولو لپاره ښې منابع دي، خو په خپل سر د سوداګریزو لوحو نښلول د کابل ښار څیره تغییر کړې ده او دغه بنسټ د تخنیکي وسایلو د نشتون او د دولتي ادارو د مرستې نه بهر نشي کولای د دغه لوحو د نښلولو مخه ونیسي. د شمیرو له مخې په کابل ښار کې د سوداګریزو اعلانونو 1000 لوحې نصب شوې دي، چې له هغې ډلې 200 لوحې په شخصي جایدادونو او پاتې 900 لوحې په دولتي جایدادونو کې نصب دي او حکومت هر کال له دې درکه تر 100 میلیونو ډاله عواید ترلاسه کوي. خو په مناسبو سیمو کې د سوداګریزو لوحو نه نصبول په کابل ښار کې د بې نظمۍ لامل شوي. اوس مهال د پلازمینې په ډیرو واټونو کې د سوداګریزو اعلانونو لوحې لیدل کېږي او یا هم د ځینو ودانیو په بامونو نصب شوي دي، چې د ښار انځور یې بدل کړی. د کابل ښاروالۍ د کلتوري ریاست مسؤولان وایي چې ډیری سوداګریزې لوحې د شپې لخوا په خپل سري توګه نصبیږي. اخوا د سوداګریزو تبلیغاتو یو شمېر شرکتونه د لوحو د نصب لپاره د مناسبو ځایونو نشتوالی اصلي ستونزه بولي. برای ها پیشنهاد کردیم به مقام ښاروالۍ کابل که بر ما کرن بتین. کرن که ما نداشته باشیم که بیلبورد دفتن از جاش بر نداریم مشکل است. ریاست ما بیلبورد چی کرن نداره. و این تقاضای ما تقریبا در 6 سالی که ما رئیس خدمات کلتوری بودیم همیشه پیشنهاد داشتیم که ریاست کلتوری با یک کرن، با لف کرن، با یک کاموس که ما باید تور انتقال بتیم وقتی که ما را از جاش خود سر از ما را میکنیم و جمعش میکنیم باید حتمی یک موتر انتقال هم داشته باشیم. په همدې حال کې د اقتصادي چارو شمیر کارپوهان وایي که چیرې د کابل ښاروالۍ عواید په سمه توګه راغونډ شي دا بنسټ کولی شي پراختیایي پروژې عملي کړي. نه تنها ما، همه شرکت ها همتو به رکود مواجه هستند و دلیلش هم بلند رفتن مالیات دولت است. جا داشت که دولت در سال 2014 که مصادف به برآمدن قوای اطلاعات از افغانستان بود اینا ما را حمایت میکردن که حمایت نکردن از ما. شهرداری کابل میتونه که به خاطر نظم و نسق بلبورد ها یک کمیته منظم داشته باشند تا اونها موقعیت های مشخص را که هم از نگاه مدیریت اشتهارات بتونه که موقعیت بهتر باشه و هم از نگاه زیبایی شهر بتونه که استاندارد ها را مراعات کنه اینا تنظیم کنن و بالاخره از این طریق اینا عواید خود بیشتر بسازن. د کابل ښار د کلتوري ریاست د مسؤولانو په وینا د روان کال له پیله تر اوسه د سوداګریزو اعلانونو له درکه 50 میلیون افغانۍ راغونډې شوې. د نورما او ستاندرد ملي اداره د هیواد د تولیداتو 5 برخو ته د کیفیت تصدیق پاڼې ورکوي. د نورما او ستاندرد د ادارې مسؤولان وایي چې صادراتي توکو ته د کیفیت د تصدیق پاڼو د نشتوالي له امله یو شمېر صادراتي توکي نړیوالو بازارونو ته له رسېدو وروسته بیا ځلې مستردېږي او اوس دا اداره چمتو ده چې د هیواد د تولیداتو 5 برخو ته تصدیق پاڼې ورکړي. په همدې حال کې د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤولان وایي چې د هیواد تولیدي توکو ته د کیفیت د تصدیق پاڼو ویشل د هیواد د صادراتو په ډېرېدو اغیزه کولای شي. د نورما او ستاندرد ادارې مسؤولان وایي چې صادراتي توکو ته د کیفیت د تصدیق پاڼو د نشتوالي له امله یو شمېر صادراتي توکي نړیوال بازارونو ته له رسېدو وروسته بیا ځلې مستردېږي او اوس دا اداره چمتو ده چې د هیواد د تولیداتو 5 برخو ته د تصدیق پاڼې ورکړي. دا مسؤولان وایي چې د نورما او ستاندرد ملي اداره هڅه کوي چې د هیواد تولیداتو لپاره نړیوال تصدیق لیکونه ترلاسه کړي. ما در صدد از این هستیم که اعتبارنامه های بین ملی بر از این تصدیق نامه ها کسب بکنیم. از امی حالا ما تفاهم نامه را با اداره اعتباری کشور ترکیه به امضا رسانیدیم و قرار از دارنده خیلی نزدیک ما تماس های با اداره اعتباری انگلستان یا یوکاس برقرار بکنیم. البته بعد از این میشه که سرتیفیکیت عملا صادر شود و این پروسه شروع شود. په همدې حال کې د سوداګرۍ او صنایعو خونې مسؤولان وایي چې د هیواد تولیدي توکو ته د کیفیت د تصدیق پاڼو ویشل د هیواد د صادراتو په ډېرېدو اغیزه کولی شي.
فعلاً زمینه بسیار خوب در مارکت های بین المللی و تولیدات داخلی افغانستان وجود داره. فقط یگانه چیزی که بسیار زیاد مهم است و تضمین کیفیت از طرف حکومت هست که سند باید داده شوه تا با اساس این سند با اعتبار ما بتانیم اجناس خود در مارکت های بین المللی بفروشیم. د سوداګرۍ وسنې خونی د مسولان پوینه هر کال د کیفیت د تصدیق پانو د نشوالي لکبله د هواد 50 سلنه صادراتي توکي بیا ځلې مستردیږي چې دا کار سوداګر ته ستر زیانونه اړوي. او سم پام وکړئ چې سپورتي خبرونه ته د افغانستان روشن د فوټبال غوره لیګ سیالیو د دریم مقام ترلاسه کولو په سره لوبه کې سیمرغ البرز د موچای عامو پر وړاندې بریا ترلاسه کړه. نور حال هم زموږ د همکار په ریپورت کې. د افغانستان روشان د فوټبال د غوره لیګ سیالیو د دریم مقام ترلاسه کولو په سر لوبه کې سیمرغ البرز د موچای عامو پر وړاندې بریا ترلاسه کړه. لوبه دواړو لوبډلو آرامه پیل کړه، خو دواړو لوبډلو هڅه کوله څو د حریف د ګول دروازه پرانیست. لوبه تر ډیره د ډګر په منځنیو برخو کې څرخېده. لوبه تر 25 دقیقې په همدې توګه روانه وه. له هغه وروسته سیمرغ لوبډلې د موچای عامو په ګول فشار ډیر کړ، څو په 22 دقیقه کې د سیمرغ البرز کپتان منیر الحق ګول ترسره کړ او خپله لوبډلې یو د سفر په پایله سره د سیالۍ په پرتله مخکې کړه. لومړۍ نیمۍ په همدې پایله سره پای ته ورسېده. د لوبې دویمه نیمۍ موچای عامو هجومي پیل کړه او هڅه یې کوله څو خوړلې ګولونه جبران کړي، خو د سیمرغ البرز مدافعانو له ګوله په ښه توګه ساتنه وکړه او اجازه یې ونه کړه چې د ګول دروازه پرانیستل شي. د لوبې په 2 اویمه دقیقه کې موچای عامو یو آزاد ضربه ترلاسه کړه، خو د سیمرغ البرز ګول ساتونکي د ضربه په ښه توګه دفع کړه. له هغه وروسته دواړو لوبډلو هڅه کوله چې ګول ترسره کړي، خو د ګول په وهلو بریالي نه شوه او لوبه یو د 0 پایلې سره د سیمرغ البرز په ګټه پای ته ورسېده. سیمرغ البرز د لومړۍ ځل لپاره وکول شول د دغو سیالیو دریم مقام ترلاسه کړي. ورزش یگانه وسیله که مردم به کنار هم جمع میکنه و امروز در افغانستان یگانه چیزی که ما دیش وحدت واقعی ملی خدا میبینیم ورزش است. برگزاری مسابقات لیگ برتر افغانستان که تحت پوشش تلویزیون بسیار پربیننده طلوع قرار داره. ټاکل شوی د افغانستان روشان د فوټبال غوره لیګ سیالیو د 15م پړاو وروستۍ لوبه سبا د شاینی اسمه یو د میمن اتلانو ترمن د فوټبال فدراسیون په لوبغالي کې ترسره شي. د هیواد د کرکټ ملي لوبډله وتوانېده په دویمه یوه ورځنۍ نړیواله لوبه کې بنګلادیش ته ماتې ورکړي. په دې لوبه کې محمد نبی ساحل او اصغر ستانکزي د افغانستان لپاره ډېرې منډې ترسره کړې. د هیواد د کرکټ ملي لوبډلې وکولی شول په دویمه یو ورځنۍ نړیواله لوبه کې بنګلادیش ته ماته ورکړي. لوبه لومړی بنګلادیش پیل کړه او د ټول لوبغاړو په سوځېدو یې افغانستان ته 209 منډې هدف وټاکه. افغانستان لکه څنګه چې هیله درلوده لوبه ونه شوه کړی، خو بیا هم وتوانېده بنګلادیش ته ماته ورکړي. افغان لوبغاړو لوبه سمه پیل نه کړه او ډېر ژر یې خپل دوه لوبغاړي له لاسه ورکړه، خو له هغه وروسته لوبغاړو لوبه کنټرول کړه او محمد نبی عیساخیل او اصغر ستانکزي لوبه ګټلو ته نږدې کړه. په پایله کې لوبه د 2 وکټو په توپیر افغانستان په دې لیول کې د فول ممبر سره مونږ تجربو ته ضرورت لرو. په لاندې لیول کې مونږ د آیرلینډ او سکاټلینډ او دې ته مونږ هیڅ دغه اکسکیوز یا دغه بهانه نشو وړاندې کولای چې مونږ تجربو ته یا تجربه حاصل کړه د دې لوبې څخه. ټاکل شوې ده بنګلادیش او افغانستان ترمنځ دریمه یو ورځنۍ نړیواله لوبه د یکشنبې په ورځ د ماپور په سپورتي لوبغالي کې ترسره شي. د هیواد د زونونو ترمن د کرکټ څلور ورځنۍ لوبې پیل شوې. په دغه سیالیو کې په ملي لوبډلې سربیره الف او 19 کلنو کرکټ لوبډلې هم شتون لري. د لوبې د ځوانان د استعدادونو د ودې په موخه د کابل په نړیوال لوبغالي کې پیل شوې دي. دا سیالۍ په کابل سربیره د خوست او ننګرهار په ولایتونو کې هم ترسره کړي. په دې سیالۍ کې د زونونو د لوبغاړو په شکون سربیره د ملي او الف او 19 کلنو لوبغاړي هم ګډون لري. د هیواد کرکټ بورد مشر د دغو سیالیو په پرانیست غونډه کې وویل چې د دغو لوبو ارزونې په موخه به د کرکټ د نړیوالې شورا پلاوی حضور ولري. د نړیوالې د کرکټ شورا هغه کوم پلاوی چې دا غره روان ده او دغه لوبې به ګوري، د دې لوبو هغه امکانات به ګوري، آوټفیلډ به ګوري، ډریسنګ رومونه به ګوري او بیا به موږ ته د فرست کلاس سټیټس راکوي. څلور ورځنی کرکټ چې دا دې ته ټیسټ وایي، ټیسټ دا د لوبغاړي ټیسټ اخیستل کیږي.
دیگه دی بولینگ ټیسټ ما خشتل کیږي چې هغه زنګ سمره حوصله پیدا کوي بیټسمن چې سمره په پیچ باندې دریږي نو هغه لپاره بیا د 500 اوریزه او سلور اوریزه شل اوریزه لوبي ډیره زیات اسانه کیږي. ټاکل شوی د احمد شاه عبدالی د الکوزی کرکټ څلور ورځنی سیالۍ به د 2.5 میاشتو لپاره په درې ولایتونو کې دوام وکړي. قدرمن لیدونکو زموږ د نن شپې خبري ساعت هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. کشف ولرئ.